Bismillahirrahmanirrahim. De Wazir Kum, De Wana Awam, De Janubi Waziristan, Pashtunkhwa Mili Awami Party, De Tule Malgariye, Khaskar Siraj Wazir, Malak Khyalmamad Wazir, Sid Rahman Wazir, O De Pashtunkhwa. او د پی ٹی ایم چې څومره هم ملګری په داب د علي وزیر د خلاصون د پورا چې د کیمریلی انعقاد کړی دی په دا باندې د ټول تازه مبارکباد پیش کوو او آفرین ورته یایه او د میر کلام ایم پی اے ډیره مننه شکریا چې د په دا کښې ګډون وکړه ملګری پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ د اتیا کولی نه په دا ملک شه چې پښتونه ته چیر شه تکلیف پې شوی دی او د پنجاب استعمار لیا نور چې کوم ظالم قوتینه دي هغه د میش پښتانه سره او د مظلوم قومي سره ظلم جبر کو د هغې خلاف په هر میدونه کښې کلاک ویل وړدو او په هر پلیټفارم یې د هر ظالم خلاف اوس پورته کړی دی دا نن ریلی د علي وزیر د خلاصي د پوره دو علي وزیر د پښتنې بچای دی د وزیرستان د خوبرې اوسېدینکی دی د علي وزیر خاندان د پښتنې د حقوق د پوره په وزیرستان کښې او په فاټا کښې د دهشتګردۍ د ختم کولې د پوره او هغه قوتینه چې هغه د پښتنې سره ظلم جبر کو هغه قوتینه چې هغه وزیرستان ته دهشتګردي روړي هغه قوتینه چې هغه په وزیرستان کښې د وزیر خوبره ته انتها پسندي روړي او په دا خوبره باندې مسلط کېږي د هغې خلاف دغ د په هر ډګر کښې کلکه مبارزه کړې دو تر دره پوره د هغې ظالمونه خلاف کلاک وی لوړ دي چې د کور یې اوتلس نه تر شل کسونه پوره چې هغه غټ لیډرون وي هغه غټ مشرون وي د سارې او د ځنې قربانې ورکړلې دغ د دا ظالم استعمار ته دا د پاکستان انټیلیجنس ادارې ته او دا د پاکستان فوج ته ټیټ نه شول په هر میدونه باندې دا خبره وکړه چې میشو د دغې پنجاب خلاف له هغه قوتینه چې دا پښتونخوا وطن ته دهشتګردي روړي تر هغه پورو میش د هغې خلاف کلاک درېږي چې څو پوره دغ د خپله پالیسي نه وي بدله کړې علي وزیر په کوم جرم باندې نیولی دی په دا باندې د پاکستان حکومت نیولی دی چې ته د خپل حقوق خبره ویلې کې ته په پښتونخوا وطن کښې د دهشتګردۍ خلاف خبره ویلې کې د بد امنۍ خلاف خبره ویلې کې د برابري د مساوات خبره ویلې کې دا پاکستان ریاست دا د پاکستان فوج او دا د پاکستان عدلیه چې دای د میشه هغه خلک نسی هغه خلک په ګولۍ باندې سرویوي چې هغه خپل وطن کښې د امن خبره کی میشه آ دای نه پرېږدي آ جلی نه ته اچوي او هغه خلک آ دهشتګرد چې هغه په سلینه په زرینه باندې د میشه پښتونه په شهادت رسولې دي روانور په کراچۍ کښې په 2000 نه زیوت خلک مړ کړی دی احسان الله احسان په درجنې خلک مړ کړی وه او په دغې رنګه د دنیو غار دهشتګردون چې آ په دا خوبره کښې پاکستان دته دفاع ورکړې دو پاکستان دته بنګلې ورکړې دي میش دای دا د پاکستان حکومت فوج او عدالت هغه ته سازونه ورکوي هغه ته پروتوکول ورکړي دي نو میش دا هغه بیا ویلی شي چې دا د پاکستان عدالت غلام دی دا د پاکستان پارلیمنټ غلام دی دا د پاکستان کازیون غلام دی میشو د داسې غلام خلک خلاف په هر ډګر کښې په هر میدونه باندې کلاک اوس پورته کوي چې څو پوره دغ د امی سره د انصاف خبره نه وي کړې د برابرۍ خبره نه وي کړې ملګری وخت کام دی د جنوبی وزیرستان پښتونخوا ملي عوامي ګوند وڼه ملګری او د نورې چې کیم په دا
احتجاجی پرلتا لیادا ریلیتا امیش مشرون رو خلی دی ده وزیرستان ده خالکه ده قبائل او پا پاکستان شه چه کی مشتا دی ده آغه او پا پاکستان شه چه کی مظلوم کومینا دی آغه پا شریکا دا مطالبہ دو ده پاکستان ده حکوماتنا ده پاکستان ده پارلیمنٹنا ده پاکستان ده عدالتنا ده پاکستان ده سینٹنا ده پاکستان ده بیوروکریسینا چھے علی وزیر سارا دے ظلم جبر وکا لہٰذا مزید ظلم جبر دے علی وزیر سارا باند کا پدا بندے چھے کیم درویغزین اے فیار تو کٹ کڑی دی کیم دے درچ کڑی دی کیم مقدمات درچ کڑی دی آغا ختم کا نور میش دے علی وزیر پجیل شے جوان تیرا وال کت غن نبرداش کاوی کت غن یہ نبرداش کاوی شرم کرو حیاء کرو علی وزیر حیاء کرو شرم کرو حیاء کرو علی وزیر حیاء کرو نو علی وزیر دار خلوص شی دمیش دے پشتانی سارا دا انصاف وشی نور دمیش دے پی ٹی ایم چکی ملگری نیولی شوی دی آغا دار خلوص کرلائی شی نور چکیم پشتون نیولی شوی دی آغا دار خلوص کرلائی شی عدالت دا پیش شی میش بیا دا خبر کی چه علی وزیر دے جنوبی وزیرستان چکیم عوام دای پشتون خواہ میلی عوامی پارٹے دو دے پاکستان دا غوشتانا کی چه پزر نظر دا رخلوص کرلائی شی کرخلوص نشی میش پشتونو میش ده پشتانی چه چوم راه سیاسی گوندی ندی ده غی سر خبر اکی ده پشتانی ده نور مشرون سر خبر اکی بیو پهار شرک شه دانا راوی چه جی نہ ہوگا مر نہ ہوگا در نہ ہوگا در نہ ہوگا جی نہ ہوگا مر نہ ہوگا در نہ ہوگا در نہ ہوگا تر آغا پورو بیا ده میشه دا احتجاجی نا دا درنے راو نوی چے چو پرا میشتا انصاف نوی رو کرلائی شوائی او چو پرا علی وزیر نوی رو خلوص کرلائی شوائی او بیا ہاں دے ٹھولے ملگریے ڈیرہ ماننا ڈیرہ شکریہ پچار دو چے پا میش پا توز بندے کلا دا سے بے باختی رو دریمی دا س مصیبات رو چی میشتو ستو دے خیل خیل نزون و بوسی او دیو وزیرستانی پا ایسیت دیو پشتون پا ایسیت او دیو پا مسلمون پا ایسیت بندو پا شریکار و وزی انشاءاللہ